نه داسې نه ده چې په نظر مې اشنا راکوي ماله چې غاړه راکوي نو په رضا راکوي په شړک بارانو مجبوري و دوبۍ ته تلمه په شړک بارانو مجبوري و دوبۍ ته تلمه اوس چې باران شي نو احساس راله د چا راکوي د ډېره سوخته په جړا شو راته داسې ویل وطن ته راشه مړ رزق به الله راکوي د ډېره سوخته په جړا شو راته داسې ویل وطن ته راشه مړ رزق به الله راکوي د زړې مینې د پټ راز نه مې خبر مېرمنه سمه تربوره د پیغور به خامخا راکوي د زړې مینې د پټ راز نه مې خبر مېرمنه سمه تربوره د پیغور به خامخا راکوي ما ته په سکول کې خلک وایي چې بابا دې څه شو مورې قسم دې پیغورونه د بابا راکوي سالاره زه د دغې دور یاران ښه پېژنم د زهر ګوټ راله په بکر په خندا راکوي او دا یو غزل بل چې د ژوند په لاره چې د چا سره زه تللی یمه هغه یارانو په اعتبار باندې وجلی یمه د ژوند په لاره چې د چا سره زه تللی یمه هغه یارانو په اعتبار باندې وجلی یمه نه نو ته څه وې چې خبرې ماله نه راځي څه دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یمه او ته مې د تن سورې ستا نه به لا چېرته لاړ شم که درنه تللی یمه غم بیا راغلی یمه ته مې د تن سورې ستا نه به لا چېرته لاړ شم که درنه تللی یمه غم بیا راغلی یمه ماله دا ځکه د دې ښار مینان خواله راځي زه هم د چا څه د خوږو یادونو سلی یمه او زما په ولي یې سر کېښوې سالاره یاره زما په ولي یې سر کېښوې سالاره یاره چې دا یخني ده که نه زه تبې نیولې یم او زړه مې سینه کې په توپونو شي درزه وباسي دا ستا خواږه خواږه کاته به رانه سا وباسي مونږ خو ټول عمر خدمت د دې خانانو کړې نن مو د کلي نه اخر په سګونه وباسي او که د باچا خان په لار لاړ نه شو نو یاد وساتئ یو ورځ به راشي چې به ټول له پښتونخوا وباسي که د باچا خان په لار لاړ نه شو نو یاد وساتئ یو ورځ به راشي چې به ټول له پښتونخوا وباسي د پښتونخوا ارتې سینې ته حق حیران ولاړ یم څوک پرې ځانونه وژني او څوک ترې رڼا وباسي د پښتونخوا ارتې سینې ته حق حیران ولاړ یم څوک پرې ځانونه وژني څوک ترې رڼا وباسي ستاسو د کلي دا دستور څه عجیبه دستور دی چې مین مړ کې جنازه ورله په غلا وباسي زور ورکوه خو دومره زور چې زغملی شي بیا زور ورکوه خو دومره زور چې زغملی شي بیا سالار پښتون دی دا غوسه به خامخا وباسي